السلام علیکم جی عظیم شاہ سوار او زه د فیس بک په لاره صرف دا خبره تاسو سره شریک کول تر غلې ما چې لرو بر چې سمرم زما فینز دی په دبي کې دی مسافرونه دی چې په کوم ملکی کنټری کې دی دی ټولو چې کوم دی یو افوا یو پروپاګاندا په دی سوشل میډیا باندې ډیر زیات نن سبا وایرل دا چې شاہ سوار بیا دی فیلټر بیک کوي نو او دا حقیقت دی زه بیا راځم دی فیلټر او په سوج راځم هغه خبره دادا چی ما هغه فیلډم کولو بیا ور سره ما د تبلیغ مهنت هم کو د دین کار په اول نمبر باندې د دنیا کار چې کم دی دا په دویم نمبر باندې کومه خو دی فیلډ دا بیک زکه کومه زکه بیا راغمه چې ما دا دوه کاله د دین مهنت کو څوک زما تپوس ته رانغل څوک زما پوښتنې ته رانغل زما بچی څنګه دی شاه سوار څنګه دی مړ دی ژوند دی څنګه دی څنګه نه دی د سر سرنګ کومه کو مرسته وکړو نو زه بیک کومه او زما فینس چې سمرم دی سمرم مینوال دی کتون کی دی ما ګوري نو انشاءالله